مرګرو څنګه یې؟ امید لرم چې ټول به خیر روغ به جوړ به. نن زمونږ نوی ټاپک دی کیپا ګراف ریډینګ. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د امازون هولسیل FBA کورس شروع کړی دی او یو ترتیب سره را روان یو. دې نه پهله موږ د امازون بیسکس بیا هم چې کوم دی FBA FBM او د هنټینګ دوه درې طریقې سیلر سپایینګ میتھډ مینوال هنټینګ کیپا هنټینګ دا ټول موږ کړو. نن زمونږ چې کوم ټاپک دی دا دی کیپا ګراف ریډینګ. چې کوم د کیپا دا ګراف دی د دې دا ټیبس دي دا وګورئ دا ټیبس تاسو ته ښکاري دا کیپا ده دا ټیبس د دې ټیبس مطلب څه دی او هر یو ټیبس به مونږ فردر ایکسپلین کوو. نو څوک چې هم نوي یی او دې نه پهله چې کوم دی زموږ چینل یې نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ هر یو نوی ویډیو تاسو ته در رسي. نو راځئ خپله ویډیو شروع کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو دا دغه هم کتی شئ ګورئ دې کې پهلنی نمبر باندې دی امازون ایگزسټنس اینڈ انډرسټینډینګ مطلب د امازون چې کوم ټیب دی په کیپا کې دا دې کې اوس چې کوم دی دلته دا وګورئ دا ډېرو دغه کې چې کوم دی په پهله نمبر به وي خو اوس دلته چې کوم دی لاندې شوی دی خو دا ډزن میټر پهله نمبر باندې دی امازون دا ټیب. دا پروډکټ در اوچتولو زما یو خاص مقصد همدا کوو چې تاسو ته پته ولګي. ګورئ اوس دې پروډکټ کې ماته ښیي چې په دریو میاشتو نه امازون مسلسل ناست دی مطلب 21 اکتوبر نه تقریبا یو میاشتې نه وتی او نور چې کوم دی مسلسل ناستو 2 میاشتې پکې مسلسل ناستو پوره کال کې هم چې کوم دی ښه ډېر راغلی دی. اوورآل دا پروډکټ چې کوم دی دا دې کې هم شته ګورئ دا دلته نه تاسو دا د یو ورځې ګراف درته ښیي دا درته د هفتې ښیي دا درته د میاشتې ښیي دا درته د 3 میاشتو ښیي مطلب چې امازون 2 میاشتې مسلسل پکې ناست و. خو که زه اوس لاړ شم او ډیټا ته زه ګورم دلته دا اوس وګورئ دا د یو میاشت دا د 3 میاشتو ګراف دی صحیح شو. بای باکس سټیټسټیک مطلب بای باکس روټیشن چې 3 میاشتې په دې پروډکټ کې کم شوی هغه دا دی. تاسو وګورئ تاسو ته پکې امازون ښکاري نه ولې ډېر ملګري چې کوم دي دا ګراف دلته وګوري امازون پکې ناست دي هغه پروډکټ سکیپ کوي نه وځي دا نه دي کول پکار ولې دا پروډکټ چې کوم دی په امازون په 5.99 باندې لګولی او FBA چې دې کې کم دي هغوی دا پروډکټ لګولی دی اوس ګورو چې دا FBA والا دا پروډکټ په څو خرڅوي دلته نه زر ګورم بای باکس سیلر چې کوم دی کرنټ پرایس 4.72 مطلب چې د FBA پرایس چې کم دی د امازون نه کم دی د وجې امازون ناست دی امازون ته بای باکس بالکل نه دی میلو شوی. نو چې کله امازون دلته ناست وي ګراف کې مکمل ناست وي نو تاسو مهرباني کوئ ځئ ډیټا باندې کلیک کوئ دا ګورئ ډیټا بای باکس سټیټسټیک باندې راځئ دا بای باکس سټیټسټیک دی دلته ګورئ چې آیا بای باکس امازون ته میلاویږي مو که نه هسې پکې ناست دی نو دې پروډکټ کې هسې ناست دی 3 میاشتو نه ته پکې بای باکس بالکل نه میلاویږي نو داسې پروډکټ تاسو مه سکپ کوئ مهرباني کوئ صحیح شو. د امازون دا ټیپ چې کوم دی موږ ته د امازون ایگزسټنس ښیي چې آیا امازون دی کې اویلیبل دی که نه دی اویلیبل صحیح شو. ښه دویم نمبر راځو سیلر رینک کوم چې ډېر ضروري او امپورټنټ شیز دی سیلر رینک. د سیلر رینک نه موږ ته دا پته لګي چې دا پروډکټ څونه خرڅېږي څنګه ډېر خرڅېږي مطلب څونه خرڅېږي د میاشتې څونه د یو میاشت خرڅېږي څونه چې د 3 میاشتو دغه هم تاسو کتی شي د دې 90 ډے BSR هم کتی شي 180 ډے هم کتی شي د 30 ډے هم کتی شي صحیح شو. لکه شان فردر د دې نه موږ ته غټه اندازه هم دقه کېږي چې دا پروډکټ به مونږ مطلب دې پروډکټ ته مونږ انټر کېږو دا به مونږ څونه خرڅوو نو دا ټول دارومدار په سیلر رینک باندې دی سیلر رینک صحیح شو. دا تاسو دلته نه کتی شئ د ورځې د هفتې د میاشتې 3 میاشتې چونکې موږ د 3 میاشتو ګورو د 90 ډے ایوریج BSR د دې پروډکټ څونه دی 27000 په کم یو کیټګرۍ کې دی په هوم اینډ کچن کې چې ډېر بیسټ BSR دی صحیح شو. ښه اوس سیلر رینک دا وګورئ دلته نه دا ډېر سټیبل روان دی 30000 یو شان روان دی دلته نه بیا چې کوم دی دا ښکته بره کېږي چې څونه بای BSR کې BSR سیلر رینک بیسټ سیلر رینک څونه چې کرفز دی کې راغلي وي څونه چې مطلب هغه ECG دی هغه کې څونه ښکته بره شوي وي BSR دونه بیسټ وي ولې چې څونه دا کرف کېږي څونه دا ښکته ځي سیل به پرې زیات راځي صحیح شو چې څونه دا کرف کېږي څونه دا موړ په دې کې راځي نو پوه شئ چې دا BSR ښه دی. اوس دا وګورئ دلته دا سټیبل روان دی دلته چې کوم دی کرفز پکې راغلي دي صحیح شو چونکې دا پروډکټ په 2 کیټګریانو کې خرڅ شوی ځکه د دې د وجې دا BSR هم سټریټ شوي وي صحیح ده. ښه اوس دویم نمبر باندې راځو بای باکس آپشن دا اوس د بای باکس ګراف دی صحیح شو 578 او دلته لاندې شوی دی. ښه مونږ چې کله کلکولیشن کوو نو مونږ به ټولو نه لویسټ پرایس
د 30 ډے د 90 ډے ټولو نه لویست پرایس به راوچتو پای باندې به خپل کلکولیشن کوو. ولې موږ دا یو سیف دغه کوو ځکه موږ وایو امازون سیف دی هولسیل اف بی ای دی د وجې دی چې موږ په 90 ډے باندې د پرایس کلکولیشن وکړو چې کم لویست دی په 90 ډے کې. مطلب یو پروډکټ دی اوس کرنټلی په $5 خرڅېږي او هغه 3 میاشتې پهله یا 2 میاشتې پهله 3 میاشتو ګراف کې هغه په $3 هم خرڅ شوی. نو موږ به کلکولیشن اول په $3 کوو چې آیا که سبا دا پروډکټ واپس $3 ته راشي نو دا به موږ ته لاس کوي که نه. که یې موږ ته ډېر لاس کولو نو بیا هغه پروډکټ باندې موږ چې کوم دی ټیسټ آرډر کوو یا چې کوم دی ډېر سوچ کوو نه بعد پې ورځو. صحیح ده. نو کوشش کوئ چې ټولو نه لویست پرایز باندې د 90 ډے د اوورال پروډکټ نه د 90 ډے لویست پرایز باندې یو پیره کلکولیشن کوي چې څه صورتحال دی. ځکه که سبا خدای نه کړي دا پروډکټ واپس ډاون شي دا پرایس یې ډاون شي نو چې بیا تا ته لاس نه کوي چې کم سے کم بریک ایون باندې په خپل سر باندې خرڅ کړي. صحیح ده. ښه اوس راځو نیو کم نیو سیلران دي هغې څنګه ای په کم پرایز دغه لګولی دی دا دی دا وګورئ دا نیلا دا د نیو سیلرانو دغه کوي. ښه تھرډ پارټي اف بی ای سیلرانو څه دغه دی دا کم چې ریکټنګل شانتي دي دا ګورئ ښه زه تاسو ته اوس ښیم زه تاسو ته د اف بی ای او د اف بی ایم دغه ښیم دا وګورئ دا داسې نشان چې دی دې ته اوس انګلیش کې څه وي رانږدې دي خو دا د اف بی ای انډیکیټ دی. صحیح ده. او د اف بی ایم ګورئ دا د اف بی ایم دی دا صحیح شو. نو دې نه تاسو ته پته لګي چې اف بی ای پکې څونه دي اف بی ایم پکې څونه دي مطلب اف بی ایم ته پکې چانس ملاویږي که نه اف بی ای ته پکې چانس ملاویږي که نه نو دا ټول ګراف دلته نه تاسو کتی شئ. صحیح شو. دا یوز کې چې څوک خرڅوي دا د هغې دي دا بلیک نشان خو دې کې یوز نه دی راغلی نو ځکه دا دلته ماته نه ښایي. صحیح ده. لیست پرایز په کم پرایز باندې لیست شوی دی. صحیح ده. نو دا ټول ټیبس دي. دې ټیبس باندې چې تاسو ځان پوه کړئ په دې باندې تاسو انالیسس باندې تاسو ته به بیا هېڅ مشکلات نه وي. صحیح شو. کیپا کې او په امازون کې اف بی ای هولسیل خبره کوم ټولو نه بیسټ ټول چې کوم دی کیپا دی چې تاسو په کیپا پوه شوئ نو تاسو ټول هولسیل اف بی ای په دې باندې کور کیږي. صحیح شو. ټولز ډېر زیات دي خو موږ چونکې دا یوز کوو او دا ټولو نه بیسټ ټول همدغه یو دی. صحیح ده. اوس تاسو دغه یوز کولی شئ څه وایي ورته ډېر خلک هیلیم 10 یا د جنګل سکاوټ که بیا څوک یوز کوي ځان له دې یوز کوي خو موږ فلحال چې کوم دی کیپا یوز کوو. کیپا د هولسیل اف بی ای زړه دی ټول هولسیل اف بی ای ستا په دې باندې کور کیږي. صحیح شو. دلته نه تاسو ته د کیټګریانو پته لګي دا د هوم اینډ کچن دغه دی دا د پیشولان اینډ ګارډن کې دا پروډکټ چې کوم دی هم خرڅ شوی دی. صحیح شو. ښه دا ګورئ دا د ریټنګ 4.4 سټیبل رامان دی. دا ګورئ ریویو کاونټ دا وګورئ دلته نه وه 192 نن سبا تللی ده 243 دا د پروډکټ ریویو تللی ده دا د پروډکټ ریویو دی. صحیح ده. نیو آفر کاونټ نمبر آف اف بی ای سیلر چې کم ټایم کې په دې باندې اف بی ای سیلر سو 18 او بیا 18 لا ښکته بره ښکته کمیږي زیاتېږي پکې. صحیح شو. دا موږ ته نمبر آف اف بی ای سیلر ښیي. نیو آفر کاونټ مطلب نمبر آف اف بی ای سیلر. صحیح شو. دا اوس د یو کال ګراف دلته نه تاسو ډیز سلیکټ کولی شئ چې کم وخت والا ګراف تاسو ګورئ 3 میاشتو ګورئ 1 میاشت ګورئ 2 میاشتو ګورئ. صحیح ده. ښه اوس پروډکټ ډیټا ته راځو. دا د پروډکټ ډیټیل دی. دا ګورئ دا ټایټل شو کومه کیټګري ده. صحیح ده. ریټنګ دلته تاسو ته ډایرکټ ریویو پې څونه دي. لیست پرایز اف بی ای بای باکس چا سره دی لویسټ اف بی ای کم یو دی هایسټ اف بی ای کم یو دی لویسټ اف بی ایم کم یو دی ایس ان ای آی ان د پروډکټ وزن هر یو شیز دلته نه تاسو ته پته لګي. دا ګورئ پروډکټ ایس ان دا ټول به تاسو ته دلته نه پته لګي. صحیح شو. ښه دا سیلر رینک هم تاسو ته پته لګي کرنټ 30 ډے 60 ډے 90 ډے 180 ډے دا ډراپ چې پکې څونه راغلی چې څونه په بایو سیلر رینک کې ډراپ راځي دونه هغه چې کم دی زیات خرڅېږي. صحیح شو. ښه دا بای باکس کرنټ 90 ډے پرایس څه دی 180 ډے پرایس څه دی بای باکس سټاک څونه دی نو تاسو ته دا ټول هر یو شیز به دلته نه تاسو ته پته لګي. صحیح شو. امازون بزنس ولې ډېر ښه دی دې کې دي ټولز او د ټولز موږ ته د پروډکټ یو پریویس مطلب پریویس چې کوم زندگی دی دا ټوله موږ ته پته لګي نو دې د وجې دا موږ ته ښه دی. راتلونکي موږ ته پته نه لګي راتلونکي بیا الله مالک دی خو وروستو چې دې پروډکټ سره څه شوي دي څونه خرڅ شوی دی څنګه خرڅ شوی ټول موږ ته پته لګي کیپا د وجې نه. صحیح شو. نو ځکه زه وایم چې کیپا زړه دی د هولسیل اف بی ای. صحیح ده. او ارزان هم دی. ښه دلته نه تاسو ته پته لګي د 30 ډے بای باکس سټیټسټک بای باکس روټیشن 90 ډے 180 ډے 365 ډے. صحیح شو. ښه اوس دا چې کوم دی مطلب دا دی چې دې سیلر ګلوبل کارت سٹور 18% بای باکس گین کړی مطلب چې
آرډر شوي دي 18 دته ریسیو شوي دي. صحیح شو. دا 18% دته تللی 15%، دا 15% د کشان پرسنټیج دی. ایوریج پرایس صحیح شو. دا د امازون د دې پروډکټ ایوریج پرایس دی. صحیح شو. نیو آفر کاونټ نمبر اف اف بی ای سیلر چې دې سیلر سره څونه سټاک دی، د سره څونه دی. خو خیر سټاک دپاره مونږ کاونټ سټاک اډاون یوز کوو. دلته دا هسې رفلی ښیي. اوس دلته دا چا سره چې دا سوال یا نشان یې پیښه دا آوټ آف سټاک شوی دی. صحیح ده. ها دا بای باکس چې کوم سټیټسټیک دي دلته نه مونږ خپل سپایک میتھډ هم کولی شو. زما هغه ویډیو پرته ده سیلر سپایک میتھډ باندې هانټینګ څنګه کېږي نو هغه وګورئ انشاءالله کلیر به شي درته. صحیح شو. دا چا سره چې ټیک نشان وي دا اف بی ای دی، چا سره ټیک نه وي آی اف بی ام دی. صحیح شو. دا د سیلر ریټینګ دی د پروډکټ نه. د دې سیلر 100% ریټینګ دی او ریویو د سره 30 دي، د سره 7343 دي او 99% ریټینګ یې دی. صحیح شو. د سره 6 ریویو دي، د سره 7 ریویو، دا 0 ریویو والا 2 ریویو. نو دا د سیلر ریویوګانې دي. صحیح شو. ها لاست ټایم د بای باکس کله وین کړو دا ټایم دی دا دونه 21 घंटे पहले 10 बाय बॉक्स 22 घंटे पहले 10 घटले 4 घंटे पहले د 2 ورځې پهله دا سلور دی سوري جست ناو کې اوس 10 سره د شاو پی کې صحیح شو. سلور ورځې پهله 2 ورځې پهله ور ورځې نو دلته نه تاسو ته د بای باکس وین دغه پته لګي. صحیح شو چې کله کله د پلاني سیلر بای باکس گین کړي وین کړي دی. صحیح ده. نو دا د امازون د بای باکس گراف ټول دغه دی. صحیح شو. دا اوس وګورئ دا بای باکس سټیټسټیک دی د دې پروډکټ ټوله هیستوري ده. صحیح ده. ایکسپلین کړل د کې د اخیری ټیپس د کمپټیشن انالیسس کمپټیټیو سیلرانو باره کې نو دې باندې چې کوم دی یو ډیټیل ویډیو ما جوړه کړی هم د زما په پریویس ویډیو کې دا راغلی دی کوم چې موږ په کیپا باندې هانټینګ شوی دی. صحیح ده. نو پای کې او څنګه چې مطلب بای باکس پرایس سره 5% اډ کای نه څنګه سونه رااله او هغه مینس کې چې سونه سیلران د دې نه موږ ته پته لګي کمپټیشن کې موږ سره سونه سیلران دي زموږ کمپټیټیو سیلران دي کم سره به موږ کمپټیشن کوو داسې کنه په یو پروډکټ کې 20 سیلران وي. صحیح ده. نو دا 20 په 20 زموږ کمپټیشن والے نه وي. صحیح ده. د کې چې کم دی مونږ مطلب فرض کو د بای باکس پرایس ته $20 ای سره موږ 5% اډ کو $1 تیرالو دا شو $21. نو د 20 نه والا $21 مینس کې چې کم سیلران ناست دي نو موږ وایو دا زموږ کمپټیټیو سیلران دي. صحیح شو. هر یو زموږ کمپټیټیو سیلر نه وي. نو انشاءالله داسې نورې فردر ویډیوګانې به هم جوړو. امید دی چې په دې ویډیو باندې به تاسو پوه شوي وئ. دا یو وړوکی شان کوشش و زموږ او دا به انشاءالله شروع وي. تاسو مهرباني وکړئ زما د چینل چې کوم دی خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې هر یو نیو بیز ته هر یو ملګري ته فایده ورسي. صحیح ده. خاص کر دا د نیو بیز دپاره دی. زه به انشاءالله کوشش کوم چې نور هم ډیټیلز سره ځم او یو سیکوینس سره زه را روان یم. دې نه بعد به انالیسیس وي بیا به شیټ څنګه سکین کوو برانډ سره به کانټیکټ څنګه کوو برانډ نه به اپروول څنګه اډو ډسټریبیوټرانو سره به کانټیکټ اپروول څنګه اډو. صحیح شو. برانډ ته به پیمنټ څنګه کوو سیلر سنټرل ایونټ A to Z کورس په کوم هغه خو دا به لږ ټایم ویلی. صحیح شو. دا یو فردر سیکوینس سره روان دی. ګډ وډ نه جوړم چې بیا څوک هم پکې کنفیوز کېږي نه. صحیح شو. نو امید دی چې دا ویډیو به هم خوښه شوې وي. ویډیو لایک کړئ شیر یې کړئ خپلو ملګرو سره. ملاقات به کېږي په نوي ویډیو کې انشاءالله. تھینک یو.